سلامونه می قبول کې مرګرو نه نئی ویډیو د ټیک ټاک د ویوز په اړه کې دی. تاسو کوم ویډیوز اپلوډ کې پاګه باندې ویوز ناراضي د دې مین وجه څه کې دی چې کوم پرابلم راځي، کوم وایلیشن راځي، کوم سټرایکس تاسو په ویډیوز باندې راځي. دا وایلیشن سټرایک په اړه کې پوره سټډي کوو، بیا دا د سولوشن په اړه کې خبره کوو. یعنی که تاسو په ویډیو باندې وایلیشن سټرایک راغلی او بیا موږ سالو کوو څنګه. په دې ویډیو کې دا پوره سټرایک د وایلیشن ډیسکس کوو، پوره خبره پکوو. ما ته په تاسو د وسه پوره زما د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ، تاسو سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن وسره کلیک کړئ ځکه چې زما کلم نوی ویډیو راځي تاسو ته ټول نه پیل دررسي. په دې ویډیو کې چې کوم ټاپک ډیسکس کوو پای کې پیل نمبر چې سر کوم ټاپک دی ازم سر دی ناٹ الیجیبل فار د فار یو پیډ. تاسو به لیدلی اکثر تاسو ویډیو اپلوډ کوي په 100 200 باندې سټک شي بیا مخې ته نزي. دا غي مین ریزن دا چې ټیک ټاک ولې د فار یو فیډ نه تاسو ویډیو لاندې کی، یعنی د ټیک ټاک چې کوم الګوریتم دی پای کې چې کوم د فار یو پیډ دی دا غي تاسو ویډیو را لاندې شي هغه باندې بیا ویوز ناراضي په خپل ځای باندې سټک شي ودرېږي. تاسو څنګه چې کولای شئ چې زما ویډیو الیجیبل ده کنه دا، یعنی زما ویډیو په فار یو کې چلیږي کنه چلیږي. د موبایل سکرین طرف ته زو پرې دی باره کې ډسکشن کوو، تاسو په ډیټیل سره کوم چې کوم پرو ډسکشن دی نه به د موبایل په سکرین باندې ډېر په واضحه طریقه سره وشي. ما د خپل موبایل سکرین اوپن کو، زه د ټیک ټاک ترالو ما خپل پروفایل اوپن کو. اوس په دې کې زه ګورم چې زما کوم ویډیوګانې ناٹ الیجیبل فار د فار یو پیډ دي او کوم ویډیوګانې زما صحیح دي، یعنی کوم ویډیوګانو باندې وایلیشن سټرایک کی یا ټیک ټاک ولا د فار یو پیډ نه خطا کړل چې ما ته پته ولګي چې دی ویډیوګانو وایلیشن کړی دی. د چیکینګ لپاره سمپل او اسانه طریقه ټول نه دا چې په ټیک ټاک سټوډیو اپشن باندې کلیک کوم. بدل تاسو اپشن لیدئ شي اکاونټ چیک، په دې باندې سمپل داسې کلیک کړئ. تاسو لیدئ شي پوره چیکینګ زما د ایډي کېږي، زما چې کوم ټول ویډیوز ما اپلوډ کړی دي هغه ټول 1 by 1 چک کی، کوم چې صحیح هغه ته یس نشان کیږي نه دا ویډیو صحیح ده، او کوم ویډیوز پکې وایلیشن کړي هغه ته زما سره سوالیه نشان راشي. اوس تاسو دې شي په ټیک برادرز اکاونټ کې زما سره وایلیشن نشته، په ویډیو باندې وایلیشنز نشته. ما ته خای اکاونټ ان ګډ سټینډینګ، یعنی زما اکاونټ په ګډ سټینډینګ کې زما په ویډیو کې څه وایلیشن نشته. تاسو په دې طریقه سره خپل ویډیوز چک کړئ. چې ته وینئ مې ویډیو پکې وایلیشن کړي دا غیر د افیل طریقه خیم تاسو څنګه سالو کولای شئ. او مین خبره چې تاسو په خپل اکاونټ باندې سټرایک چک کول غواړئ، نه کوم ویډیوز وایلیشن کړي تاسو اکاونټ چې په وارنینګ کې خونه دی هغه چک کولم بالکل اسانه طریقه ده. په مینیو بٹن باندې کلیک کړئ، په سیټینګ اند پرایویسی باندې کلیک کړئ، لګي معمولی سکرول ډاون کې په سپورټ باندې کلیک کړئ، بیا په سیفټي سنټر باندې کلیک کړئ. اوس دلته تاسو اپشن شو کیږي اکاونټ سټیټس، په دې باندې سمپل تاسو داسې کلیک کړئ. تاسو لیدئ شئ زما چې کوم دا اکاونټ د په سټیټس کې اصل کې په وارنینګ کې دی. وارنینګ مال په ویډیو باندې راکړل چې ازما ډېر په خوا اپلوډ شوی دا. وسم ټیک ټاک ولا ویډیوز چې کوي کستا په خوانی ویډیو دی یو کال مخکې اپلوډ شوی یا دانګ نور غټ ټایم مخکې اپلوډ شوی دی. الګوریتم ټول ویډیوز چې کوي کستا په ویډیو کې وایلیشن هغه ته وارنینګ درکول شي، تعالی سټرایک درکول شي. په دې طریقه سره تاسو خپل اکاونټ سټیټس چک کولای شئ. اوس د دې وارنینګ ختمولو څه طریقه ده په دې باندې ډسکشن کوو، خو دې نه مخکې به دا ډسکس کوو چې تاسو ویډیو په ناٹ الیجیبل فار د فار یو پیډ کې تاسو څنګه صحیح کولای شئ. خو خبر دا چې دا غي نه مخکې ته دا ډسکس کوم چې دا ناٹ الیجیبل فار د فار یو پیډ ولې راځي، ولې تاسو ټیک ټاک ولې تاسو ویډیو د فار یو نه ښکته کوي. اصل کې مین وجه دا چې تاسو کاپی رائټډ کنټینټس اپلوډ کوئ یا دارنګ وایلیټډ کنټینټس اپلوډ کوئ، پای کې تاسو وایلیشن کړئ. ټیک ټاک چې کوم کمیونټي وایلیشنز دي ان ټیک ټاک ولته دا چې کاپی رائټډ کنټینټ پته نه یوز کې خپل کنټینټس جوړوا. دې سره سره په ویډیو کې هغه سيزونه مخایا ثانیت خپکیږي، انسان ته به درد رسي، تکلیف رسي. اگزامپل په تور به تاسو ته چې تاسو ټوپک په ویډیو کې خای یا دارنګ تاسو چړه په ویډیو کې خای یا تاسو ور په ویډیو کې خای، نو دا به تاسو وایلیشن درکې سټرایک درکې، تاسو ویډیو پر ناٹ الیجیبل فار د فار یو پیډ تمزي. دې سره سره تاسو ته به سټرایک کم ملاويږي. اوس که تاسو وایئ چې ما خپل کنټینټ خجولې زما ریل کنټینټ ته پاغي ماته ناٹ الیجیبل فار د فار یو فیډ راغله، یعنی زما ویډیو د فار یو نه ښکته شوی دا. سمپل طریقه د دغه ویډیو تاسو اوپن کړئ، دلته تاسو لاندې د افیل اپشن ښکاری په دې باندې تاسو کلیک کړئ، تاسو به د افیل وکړئ. که تاسو ویډیو کاپی رائټډ نه یعنی تاسو خپل ریل ویډیو پای کې وایلیشن هم نه کله ورته تاسو اپیل وکړئ په غنټه دوه کې به واپس ریکور شي، تاسو نه به د سټرایک لري شي. د مزي خبر پکې دا چې کله تاسو په ویډیو کې وایلیشن نه دې سره تاسو اکاونټ گروث کې تاسو اکاونټ بیا مخې ته ځي. په لاست کې به دا ډسکس وکړو چې تاسو په اکاونټ باندې وارنینګ راغلی دغه تاسو څنګه ریموو کولای شئ. اسانه طریقه ده. په دې باندې ما د ټیک ټاک د ټیم والا سره رابطه وکړه چې دا وارنینګ موږ څنګه لري کولای شو. هغه ماته په ریپلی کې دا وی چې دا وارنینګ ته په خپل باندې نشي لري کولای، بلکې کوم ریل سټرایک چې ته ملاوي شي د څه د وجې پتا باندې وارنینګ لګیدل دی. دغه وارنینګ 90 ډیز پوره شي، نه 3 میاشتې پوره شي، اتوماتیکلی بس د اکاونټ نه وارنینګ لري شي او ستاسو اکاونټ سټیټس بالکل برابر شي. مین خبر ده چې وارنینګ ستاسو اکاونټ ته هیڅ نه وایي، صرف تاسو یو وارنینګ شو کوي چې تا بل وایلیشن وکړو نو تاسو اکاونټ بین کې دی شي، یعنی ته پرمننټلی د ټیک ټاک نه بین کې دی شي. نور وارنینګ نه اکاونټ فریز کوي نه بل څه مسله کوي. لہذا دین تاسو مې ریږي خو نیکسټ نور وایلیشنز مکوئ. ویډیو د شي معذرت غواړم، خو ان شاء الله امید ده چې تاسو به د سټرایک په اړه کې د وایلیشن په اړه کې څه زده کړه کړئ او دغه زده کړه به ان شاء الله تاسو خامخا د ټیک ټاک په جرنی کې په کار راځي. بس په اخر کې دا یو پیغام کړه چې چینل هم نه سبسکرایب کړئ، ضروري سبسکرایب کړئ او دا بیل آیکن وسره کلیک کړئ چې زموږ نئی ویډیو تاسو ته په ټایم دررسي.